یو حجر وانی حجلر یو عمره ولا روانی عمره تا نو بیا غته وای چې یاره پر پیغمبر علی السلام مبارک زما سلام در سره وای د پیغمبر علی السلام په دربار کې زما سلام عرض کړ څنګه څنګه یعنی دای د امیان نه وای څوای وای د نبی علی السلام پر روضه باندې زما سلام در سره وای دا رقم سره نه وای توري بزه در وشم یره وېستې ما دای وای چې زما هم سلام پیغمبر علیه السلام مبارک ته عرض کړ زما هم سلام پیغمبر علیه السلام مبارک ته پیش کړ به چې کله مطلب دا سره یل عمره لره ورلې به چې کله د پیغمبر علیه السلام مبارک ملاقات لره ورلې زیارت لره ورلې دی خوای الصلاه والسلام علیک یا رسول الله نو دلته به ته دا وای السلام علیک یا رسول الله من فلان بن فلان یا رسول الله سلام دی د پلانی چې د پلانی زوی دی لکه شیخ زکریا رواخله شیخ زکریا صاحب رحمه الله دایده مولانا یحیی کندنوی صاحب رحمه الله زوی دی نو ته دا ورته ویلی سي چې پرتا دی سلامي لکه پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره وای السلام علیک یا رسول الله څنګه من فلان بن فلان لکه دا توري السلام علیک یا رسول الله پرتا دی سلامي یا رسول الله د پلانی چې شیخ زکریا رحمه الله دی الته خالد زکریا وای زوی د یحیی کندلوی دا سلام دار کوم د هر چا نه مخصلی سي د بابا نوم د ادی نوم د زوی نوم د ورور نوم یا دا غسی مطلب د قریبانو د انډیوالانو چې تاته ویل دي دا امانت سو امانت دا امانت سو دا ورسه دا پرتا واجب ده او کته ورته ان شاء الله ستا سلام ز محمد رسول الله مبارک ته عرض کوم پیشوم ان شاء الله تول دی وی به پرتا واجب نه ده ها که دی ورسه وی داستا احسان دی شیخ زکریا صاحب رحمه الله فرمای از شیخ صاحب و یو بزرگو چې هغه مطلب را لې په قافله کې را لې پیغمبر علی السلام مبارک روزی ته مدینه شریف ته انو خیر دلی به ورځ دوی درې تیر کړي چې بیا برته دا قافله روانه سولا نو چې روانه سولا بیا د دې درې ځای سره ولاړې برته راو ګرځې دی ولیا رسول خو نس مسلط لی ولی چا ماته د پیغمبر علی السلام مبارک سلام را کړی دی زما ير سوې دی مانه دی ورسه ولې هغه ولیا را قافله تیار ده تا قافله نشي ترې دلی دا ته څنګه چم کوي دو ولیا را سید بس کدریج کنه دریج زم پیغمبر علی السلام ته سلام عرض کوم برته رالی روزه مبارک لره پیغمبر اسلام مبارک زیارت لره بیا بیا غدا چا سلام چو غي عرض کړي نو قافله خو لاړه دالت تس چې دالت تس از شیخ صاحب رحمه الله فرمایي د د شپې خوب لیدي پیغمبر علی السلام مبارک په خوب ولده ابو بکر صدیق حضرت عمر فاروق د حضرت شیخین د پاره هم سلامونه ور کړیو چې څوک دا چا ته وای پر پیغمبر اسلام مبارک زما سلام ما سلام ورته پیش کیا ورته عرض کا حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ دا ټول ته مطلب سلام کېدل ایسی رسیدل ایسی ورسته ول کېدل ایسی نو دای ما د شپې خوب بل دی ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ پیغمبر صلی الله علیه وسلم یا رسول الله پلانې خدا غدی پلانې خدا غدی چې هغه صادق دی په خپل خبره کې په هغه امانت کې امین دغه دی چې هغه امانت یې مشتره ورسې یعنی سلام خیر پیغمبر صلی الله علیه وسلم مبارک ډیر خوشاله سو ول پیغمبر اسلام په خوب کې زه تر لاس ونیول تر لاس یې ونیولم زه په مکه معظمه کې لا خیر چې لا یې کړلم سر چې راپورته سو زه په مکه معظمه کې ګرځم حیران پریشان په هیڅ رقم معاملې وسو نو بیا غا کاپلا را ورسېدل افتاباد یا څار وخت ولو هم ته حیران دا څنګه خبره ده ول دا ما پیغمبر علی السلام مبارک داسې په خوب ولیدې یعنی د کرامت انکار نشته لکرامت څخه انکار نشته او که څوک یې نه منو ټیک د سید یو خو هغه کرامت چې په قران او په حدیث باندې ثابت دی نو هغه خو بیا ګوې داسې لکه چې قران نه مني یا حدیث نه مني صحیح سره وزدا خبره ټیک د کد څوک مني پر دواړو سترګو څه خبره ده امکان نشته ناممکنه خبره نه ده او که څوک یې دا نه مني بالکل نه مني هیڅ بده خبره نه ده هیڅ بده خبره نه ده وزه کرامت منم د دې بزرګ کما کرامت منم صحیح سلو نو بس هغه خبره بیا زموږ د بزرګانو زموږ د شیخانو زموږ د علما او سره نقل سوي نو پاکي دروغ بنو گنجایش نه پاتېږي او ضرورت یې هم نشته نو چې کله تا ته چاول پیغمبر علی السلام مبارک ته زما سلام عرض کا پیش کا دا موج پر روزه باندې زما سلام وای یا پر پیغمبر علی السلام مبارک زما سلام وای یا پیغمبر علی السلام ته زما سلام عرض کا یا پیغمبر علی السلام ته زما سلام پیش کا
سيسلو السلام عليك يا رسول الله لچا لزكريا زويد چا د يحيى كان دلي بدارك منو هرڅوچي دمايو شيخ بزرگ چي هغه دريات کي نو داس دا سلام چي دي هغه واجب ده کته ان شاء الله وويل بیا واجب نه ده يتا دا ورته ونه ويل چک دي دا د نور تول بس اس د توج ما سلامونو پروايت تا ځخ نه وکي هم بیا واجب نه ده اوس خبر خلاص ولا وکړه.